دلته خلک لیکي وای اسماء خپل واده بشي مړه سو ته واده غواړي. هاي ښه لا ته وګوره داسې چل وکړه چې دا لای بند کړي، اول دې دا نوکان کټ کړه. خدا دا یا دې د نوکان دا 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 او دا دا خو واړه واړه دي نو شیخا دا څنګه واړه دي؟ دا خو دې که څوک معمولي داسې ونیو مرۍ به دې پرې شکولي. دا دې ستا منم دا اوس ور باندې ناخون کاټ کړم. ښه اسما لیک ما سره خبرې وکړه، قسم په خدای دا ته څه کوې؟ ما زړه تنګیږي داسې. دا خو ما سره ان میوټې، زه خو تا سره لګیا یم. سمې صحیح خبرې وکړه را سره ته به کوو. ته چې کومې خبرې کول غواړې او کومې کې په دې کې بعضو خبرو له زه ځواب نه شم ورکولی که نه دا کسان ګوري. تا ته مونږ کله غلطه خبر کړې؟ نه نه، ته ته واده خبره کې نو واده چېرته نه وکړو؟ تا له واده کونډه تیاره نه ده، نور څوک شته دی نه. نو ولې دومره ته یو جنۍ ما ته نه شې پیدا کوی چې ما سره واده وکړي؟ بس ای تا دې خدای راولي، دلته به تاله د واده انتظام هم وکړو، هغه وروچو کې به درته لم عمر واچوو. دا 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 یو دا یو ټکی دې پکې صحیح وویل، یو یو خبره دې قیمتي کې وکړه. بس دا ورځې قسم په خدای زه بیا واده نه غواړم، دا ورځې ملاوي کنه. دغه خبره ده اوس چې تا ته مې ویډیو درلېږلې وه. واو داسې کار دی کینګ، ته دا یو گیم صرف وین کا. نثارا ویلکم. دغلط لا دور سی تلاڑ سی تی بیا ک قیمت دی کرا دا کون دا کوشش ته دی تیاری کی وعده تا ته بیا بیا کلی گیو ویڈیو و کتری تا ترا سفر دی ولا سم وی ته ویڈیو نہ تر کے صحیح ہے نا ما ته یاد او جو پس وو صرف دې موبایل ورته ونیسه او زما شیخ نور احساس هم کو عمره خو وکړه. خدای دې غر که ته ځان ته شاعر وای راس او عمره وکړه، زه دې په خدمت کې یم. عدالت وای ما چې شیخ مونږ یې ریو شیخ نن را نه مده ما سره چې شیریږي دې ته دې یې خبر څه ده شیخ تاسو غوښته ته نه کوم دا سي کار دې زما وره شما ته تا زواب را منه پدې کې واستوې یریږم پدې کې دې یې څه خبره ده ولې یریږي ته وړه راغلې امنه نه به کوم او تاسو له دغه قاتل جنینو تیاری مل مستیا روانه ده. بس زه اپلوډ کوم ها. دا چالي کې مسنه ویډیو کبه دې منم قاتل یا لا کا ویډیو کبه دې منم تا دا کمین څنګه کړل؟ ته دې وړې ویډیو ته ټینشن کې ملګرو ټول یو ګل څنګه صرف دا سکور 3000 ته واړول بازار کې به ما و کاخ استما لازم به مال مو سره اخیست دلم سټی په دې کې کی دي تاره جانا نک راځي نن سبا و دې تا یو ګل سن کې کنا نه دا سره و کنه نه زه دومره نه سم وړل کده دلم زه نن سبا و مري تر لم په سره دې زره وړو سره خبرو کوم. ای کونډې یو ګل سن کې دې کی دي تاره تیار خوگا او دا نورمال گیری سکور ورواڑا ہوئی کنا 3000 نه سکور ورواڑا ہوئی زر کوي شیخ استا نه شیخ استا ستر کو کی بس پاتی شی کمی جانان زما په خله پاتی شی ما تا ڈبل پروس ما له سوک تکڑا شی دا سکور ورواڑا ہوئی تو ماشا کو ڈبل او سنگل بریک دا یما ہڈا ولم کلا ونس لم سر پورا کا کینگ گیم دا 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 نه کی با جمعه پورا دین انشاء الله تبوک ته کېدای شي در سم ګوره بالکل او نو دا روش موش پوخ نه کی یا بل شی لم کې ورې بس زه کینگ در لګه ما غو سوګله هم ته بلل شي لم برابر هغه وخت د پټ کا لم سره به ته ما کوم جوړ وای چې ها ولې زما په وخت کې شي دی تا پیورونو ستا به اوس هر څه
خان سیب راغه خان سیب یو خان سیب یو چی شي خان سیب مننه خان سیب چې شي یو مې ریچارج نشي کولی دا رقم د میرو خندر ډک ده کنه و بیا دا هغه څه چې له دې تکلیف ته چاره راځي مل کړی دا خان سیب خان سیب مننه خان سیب خان سیب ډیر مننه بیگ لا بیگ ریسپیکټ اسما له دوري پنیشمنت ته ځان تیار کړ اسما ته بلم کې چاولې څخل پخې مونږ سره د تجربه شریکه کې ته څخل پخې ما نه پخکړی نه پخوم نه مې ودی را دشته ان شاء الله تعالی چې تاسو راشي تاسو ته پخبل نو شو تیار وو چیرمینا څخل تیارې چیرمین خان ویلکم څخل به تیارې بس دا سیګار دی چې په کور کې داسې دغه شان ځای دی د خاورو خاورو کوچی ویلکم هلته به دغه هلته دغه نه دی د څه ورته ویل کېږي نغری نغری به روباسي لرګي به شي او د اخوا دیخوا اور به لوه او بس هغې کټوی کې به ته په مالګه کې لم سړی ولړي او بس وروای شي کټوی ته بیا مس بیا بوته کینې اور به ولې نو زه به هم درسره ناست یم په نغري باندې هو که نه انشاءالله ته په میلمه باندې لمونه پخې ته په میلمه باندې به ته لم پخې نو میلمه به چې لم پخپله باندې پوخ کې هغه ته به اندازه وشي چې یاره مثال د څونه کړاو غواړي نو بیا هغه په مینه باندې وخوري ظالم لورې په ټولو شیانو کې چاولې اسانه پخېږي لکه څنګه چې انډه پخېږي دغسې اسانه چاولې پخېږي کینګ ته ویم دا یو مې وس ریچارج نشي کولی دا گیم وین کې چوزو کنا دا اوس خبره ده کینګ اوس یو مې د خو مې نو ته په دې ټیم کې مې غواړي دا ټیم کې کله خلک به الګ ما ته مې ولا چې ما ته مې دا مې غواړي وي زه مې نه سم غوښتل چې سره ولې ما سره دلته مرګري نه اميري ویلکم نکی با خدای دی غر کلال اوزبکی سرا چه لمی که خدای دیو کسی دی شوراوی وریزی و سی لمی که لم ده مکمل دی میگه نده سی راکت که بگی چاڑو دغا تای کوخ کون دی زو بخا دی نمونی خبر او اسما که تو مریه ترالی کسم پا خدای زب تا تا زب دی لم والا چاولی پا خون تا بیا وینی او کتا ویل چې زه دا نه سم خوړای دا چې به دا چې درته جګوم پر یسر در گزاروم سس پته دی ولګي مایای ما ته مایای اسمان اند